خاص طور باندې د چمچو څخه ځان ساتئ. چمچې چې دي د یو انسان څخه مغروره جوړوي، د یو انسان څخه شکېدلي جوړوي، د انسان څخه یو ظالم جوړوي. الله دې موږ ټوله د چمچو څخه بچاو کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. تور او توپک د هغه انسان سره خوند کوي چې د ظالم دشمن وي، خپلوان ځین خوشحاله وي، تربورونه ځین خوشحاله وي، وطن والا ځین خوشحاله وي، مسلمانان ځین خوشحاله وي او مظلومان ځین خوشحاله وي. دغه سړی هم ښاغلی دی، بریالی دی، ننګیالی دی. خو نن سبا تور او توپک د هغه شکېدلي په لاس کې ده چې د ظالمانو یار به وي، خپلوان به ځین خوابه دي، تربورونه به ځین خوابه دي، وطن والا به ځین خوابه دي، مسلمانان به ځین خوابه دي، مظلومان به ځین خوابه دي وي. او د افسوس خبره بیا دا ده دغه معاشره و دغه شکېدلي ته ښاغلی وی، بریالی وی، ننګیالی وی. چې څوک دغه شکېدلي ته ښاغلی وی، بریالی وی، ننګیالی وی و دغه سړي ته موږ تاسو چمچه وایي چې د الله بندګي یې پرېښې ده، د بنده بندګي یې چالو کړې ده. د حضور نبي پاک صلی الله علیه و وسلم یو حدیث دی د داسې خلکو په باره کې چې چا د یو ظالم ملګرتیا وکړله چې دی په دا خبر و چې دی ظلم کوي، نو هغه سړی د دایره اسلام څخه وتلی دی. او د شکېدلو په باره کې الله جل جلاله په قرآن مجید کې فرمایي چې ظلم کولو والا د الله نه دی خوښ. نو ملګرو شکېدلي او د دې چمچې هم به په دا دنیا کې ذلیل او رسوایي، هم به په هغه دنیا کې ذلیل او رسوایي. چا چې خپل توپک او توره د دې دنیا کامیابۍ لپاره استعمال کړې ده، هغه د تاریخ په څپو کې په بده خوله یادېږي. او چا چې خپل توپک او توره د هغې دنیا د کامیابۍ لپاره استعمال کړی دی، د هغو نوم د تاریخ په څپو کې اوس هم په ښه خوله یادېږي. نو زه ټولو شکېدلو ته دا خواست کوم چې د الله څخه وبېرېږئ، ظلم هرګز مه کوئ. تاسو او موږ ټوله د الله په نظر کې یو مخلوق یو. زورور چې دی هغه الله دی او زورتوب خالي د الله سره ښه خوند کوي. او خاص طور باندې د چمچو څخه ځان ساتئ. چمچې چې دي د یو انسان څخه مغروره جوړوي، د یو انسان څخه شکېدلي جوړوي، د انسان څخه یو ظالم جوړوي. الله دې موږ ټوله د چمچو څخه بچاو کړي او الله دې موږ ټولو ته هدایت وکړي.